ما قدر من دو بغلان ولایت راغلیستو نور ان شاء الله سیلاب زپلو تبا نن دغه سطر کو نور قدر من نو د المواسات شکر الحمدلله امبولانسونه پوره ټیم رسیدلې ده او ان شاء الله د ډوډۍ تر څنګ د کور اسباب او نور نقدی مرسته به ان شاء الله تر سره کیږي خو نن دغه ورته ان شاء الله سطر کو راس روسی چپایکا یو صدر میسته چې تاسو اتکړی خوراکي توکي مرا وړي دي پلاستن مرا وړي دي او نور هم پلا دي د کور اسباب د کور اسباب دا ډیر لازمي و لوخي او ټول شي نه او خيمي دي را سره دا د کور اسباب په ډیر لازمي و چې مخکې ما یو ویډیو واورې اولي در باندې خلکو ویلي چې زمونږ په کورونو کې سپاتې نه دي یعنی ټول وړي او سیلابونه او دا د کور اسباب ډیر لازمي و ان اوس قدرمند را سره وسې او با نقدي مرسته د المواسات له خوا د غشتیم امبولانسونه ټول رسیدلي نور ان شاء الله خوسه کوي مواله کړله چې نن غرمې و 1500 کسانو ته یعنی سیلاب ځپلو ته به ډوډۍ ورکو تر څنګ نقدي مرستې او نور را سره اوسې.